ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني وایي طالبانو ډیر خطرناکه لوري ته خپل ځان اړولی دی. ډاکټر صاحب ښاغلی ولسمشر محمد اشرف غني نوی په صوتي پیغام کې ویلي دي چې باید طالبان افغانستان کې ګډ اقتصاد ولري. ډاکټر صاحب ښاغلی غني وایي طالبان افغانستان کې بې ساره استبدادي نظام را حاکم کړی دی. باید طالبان له دغه حالاته ځان وباسي، کنه نو دا به نړۍ ډیره کلکه وغندي. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې په سر کې یادونه کوم که خرابات ټي وي چینل مو نوي سبسکرایب کړی، په درنښت سره خرابات ټي وي چینل سبسکرایب کړئ. له واک پرځول شوی افغان ولسمشر محمد اشرف غني وایي اوس تر بل هر وخت ډیر د ملي ډیالوګ پیلولو ته اړتیا ده. ښاغلي غني په یو غږیز پیغام کې ټینګار کړی چې افغانان له جګړې ستړي دي او دا وړتیا لري چې د مرکو او جرګو له لارې د خپل حکومت او دولت شکل وټاکي. نوموړي په دې پیغام کې ویلي دغه راز ټینګار وکړ چې د نړیوال مشرت لپاره نظام کورنۍ مشرت یو شرط دی. ښاغلي غني وویل چې طالبان په افغانستان کې یو بېساري استبدادي نظام حاکم کړی، خو دی وایي استبداد افغانستان کې دوام نشي کولی او تیرو څو لسیزو تجربو ښودلې ده چې د هېواد استبدادي نظامونه ژر یا وروسته رد کړي او مات کړي دي. مخکینی افغان ولسمشر محمد اشرف غني د 2021 کال اګست پر 15 کابل ښار ته د طالبانو له راتګ وړاندې بهر ته ولاړ. ځینې پر هغه نیوکه کوي چې ګواکې د هېواد پرېښودو سره د طالبانو بیا واکمنېدو ته لاره هواره کړه. د خرابات ټي وي چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر د الله په امان، تر بیا ښې چارې.